السلام علیکم. نن چې کوم دی زموږ سره د هومیوسټیسس چپټر 2 نمبر لیکچر چې کوم دی هغه مونږ نن سٹارټو. په وړاندې لیکچر کې مونږ چې کوم دی هومیوسټیسس چې کوم دی هغه مونږه ډیفینیشن ویلو. اوس په مونږ وایو چې په پلانټ کې هومیوسټیسس زموږ سره څنګه کیږي. نن چې کوم زموږ سره ټاپک دی د هغې نیم دی هومیوسټیسس ان پلانټ. په پلانټ کې زموږ سره هومیوسټیسس څنګه کیږي. نو زموږ سره دی آسمو ریګولیشن ان پلانټ صحیح شوله. وړاندې خو زموږ سره دی اوس آسمو ریګولیشن په پلانټ کې څنګه کیږي صحیح شوله که نه. مونږ په وړاندې لیکچر کې 3 اسپیکټ ویلو هومیوسټیسس سره ریلیټډ. نو وړاندې چې کوم دی زموږ سره دی آسمو ریګولیشن ان پلانټ صحیح شوله. ها نو زموږ سره په پلانټ کې آسمو ریګولیشن څنګه کیږي which on the basis of the availability of water. There are 4 groups of plant. زموږ سره د واټر په موجودګۍ کې زموږ سره د پلانټ چې کوم دی هغه څلور ګروپ دي صحیح شوله که نه. The process of osmoregulation different in all these group according to their need and structure. اوس زموږ سره په دې چې کوم زموږ سره ګروپ دی په پلانټ په دې کې ډیفرنٹ پروسس اف آسمو ریګولیشن کیږي په هر یو کې. مطلب د هغې چې کوم نیډ دی او سټرکچر دی د هغې مطابق صحیح شوله که نه. مونږ 3 اسپیکټ د هومیوسټیسس متعلق ویلو په وړاندې لیکچر کې. وړاندې اسپیکټ چې کوم دی زموږ سره آسمو ریګولیشن او هغه اوس مونږ په ډیټیل کې وایو صحیح شوله که نه. ها نو وړاندې چې کوم زموږ سره د پلانټ ګروپ دی هغه دی میزوپایټ صحیح شوله. د میزوپایټ کومه مینینګ ته وګورو د هغې مینینګ دی میزو مینز میډیم اینڈ پایټ مین پلانټ. د میزو مطلب دی میډیم درمیانه ورته موږ وایو او د پایټ مطلب دی پلانټ. چې کوم ځای کې پایټ راشي بس تاسو بس ته مطلب ساله پلانټ صحیح شوله. که پایټ څه ته وایي پلانټ ته وایي صحیح شوله. ها اوس د هغې کریکټرسټیک څه شي دي مطلب زموږ سره د میزوپایټ کم کریکټرسټیک دي صحیح شوله. وړاندې زموږ سره دی آر terrestrial plant which life where sufficient quantity of water is available. مطلب دا پلانټ زموږ سره یو ټیرسټریل پلانټ دی او دا زموږ سره په هغه ځای کې اوسېږي چې کوم ځای کې زموږ سره څه وي sufficient quantity of water وي. مطلب دې ته ښه کافي اوبه وي ورته صحیح شوله. they absorb water through their root. او چې کوم دا اوبه چې کوم ابزورب کوي جذب کوي هغه د دې چې کوم روټ وي جړلې وي د هغې په تھرو باندې واټر څه کوي ابزورب کوي صحیح شوله. دریم نمبر پوینټ څه شي دی insufficient supply of water the stomata are kept open to promote loss of water. مطلب چې دې کله ښه کافي اوبه موجود وي د میزوپایټ ته نو داسې کې دا چې کوم سټومیټا د هغه اوپن ساتي ځکه چې کوم زموږ سره د دې چې کوم سیوا اوبه وي هغه څه کوي دا لاس کوي صحیح شوله که نه. مطلب سټومیټا په تھرو باندې زموږ سره څه کېږي مطلب چې کوم لاس آف واټر دی هغه کېږي صحیح شوله که نه. ها نو دا هغه څه ساتي اوپن ساتي. when they face shortage of water they control extra transpiration by closing stomata. او چې کله دې ته شارټیج اف واټر راشي مطلب چې کله ته د اوبو کمې راشي نو دې څوکي چې کوم د اوبو هغه لاس دی مطلب هغه په کم پروسس کې په ټرانسپایریشن کې نو دا هغه څه کې سټاپ کې پس په تھرو باندې بای کلوزینګ سټومیټا دا د سټومیټا څوکي بند کی چې کله اوبو سیواوي نو سټومیټا څه اوپن وي لاس اف واټر کېږي او چې کله اوبو کمې شي نو بیا زموږ سره کلوزینګ اف سټومیټا وځي شوله. اوس د دې اگزامپل زموږ سره کم دي او وړاندې زموږ سره دی میز اینډ روز صحیح شوله. مطلب چې کوم میز موږ پښتو وایو جوارو ته او روز خو تاسو پته را ګلاب ته صحیح شوله. دا زموږ سره 2 اگزامپل دي د څه د میزوپایټ صحیح شوله. اوس زموږ سره چې کوم دویم ګروپ دی د پلانټ هغه زموږ سره دی هایډروپایټ. اوس د دې کومه مینینګ ته وګورو. هایډرو تاسو ټول ته پته را هایډرو څه ته وایي واټر ته وایي اینډ پایټ مین پلانټ صحیح شوله. hydro water and piped with plant. The plant which live in fresh water like pond, rivers and lakes. او دا زموږ سره هغه پلانټ دي صحیح شوله هغه بوټي چې هغه زموږ سره په فرش واټر کې اوسېږي ځکه
مطلب د دې مطلب هم دی مطلب واټر هایډرو مینز واټر دا صرف په فرش واټر کې اوسېږي لایک پونډ شو زموږ سره رایور شو لیک صحیح شو مطلب جی دا غون زموږ سره چې کوم په دې ځای کې زموږ سره سوي دا پلانټ زموږ سره موجود وي water enter their body through whole surface صحیح شو او د دې باډي د چې کوم زموږ سره دا واټر انټر کیږي دننه کیږي د دې په هول سرفیس په ترو باندې کیږي هوا دننه کیږي صحیح شو کنه they remove extra water from the body by different methods صحیح شو او چې کله د دې چې کوم وبو انټر شي نو ظاهري خبره ده سدا به هم وی چې هغه د دې لپاره سوي ایکسترا وي صحیح شو نو هغه چې کوم دی دا ریموف کوي د خپل باډي نه هغه زموږ سره په ډیفرنٹ میتھډ باندې هغه سکی ریموف کوي د خپل باډي نه صحیح شو او څلورم نمبر زموږ چې کوم پوینټ دی هغه دی they have large number of stomata د دې زموږ سره لارج نمبر اف سټومیټا ځکه وي چې دا زموږ سره مطلب دا په داسې ځای کې وي چې هلته زموږ سره تش اوبه وي صحیح شو نو ظاهري خبره ده دا به زموږ سره ډېر واټر سکي هغه ابزورب کوي نو بیا به چې کوم دی اوبه به چې کوم ایکسټرا واټر دی هغه به سکي ریموف کوي نو زموږ سره د هغې دپاره سټومیټا لارج پکار وي ځکه چې زموږ سره چې کوم هغه واټر دی هغه زر ریموف شي صحیح شو د دې د وجې زموږ سره چې کوم دی دا سټومیټا وي دا لارج وي په دې اگزامپل د موږ وګورو هغه دی واټر لیلی صحیح شو څنګه به چې تم تاسو ته په سکرین باندې دی دا پکچر ښکاري دې ته موږ سوایو واټر لیلی دا څه اگزامپل دی دا د هایډروپایپ صحیح شو ها اوس کومه راشو دریم نمبر ګروپ د پلانټ هغه زموږ سره دی زیرو پایټ ربي همونګه د دې په مینینګ ځان پوهیږو زیرو مینز ډرای اینڈ پایټ مین پلانټ زیرو مونږ وایو ډرای دا مطلب زمونږ ډرای مینینګ څه دی خشک صحیح شو او پایټ هوی پلانټ لایف ان ډرای انوایرمنٹ دا زموږ سره په هغه ځای کې سروایول کې چې کوم ځای کې زموږ سره ډرای انوایرمنٹ وي لکه خشک وي لکه صحرا وي صحیح شو دا زموږ سره په هغه ځای کې څه کوي سروایو کوي they have deep root to absorb water د دې چې کوم دا روټ وي جړلې وي دا ډېر ډیپ وي ځکه دغه ریزن زموږ سره دا دی چې دا زموږ سره په صحرا کې وي او تاسو ته پته ده په صحرا کې زموږ سره د اوبو سوي کمې وي صحیح شو د دې د وجې زموږ سره د دې روټ ډیپ وي چې دا زموږ سره واټر څه کې ابزورب کړي د خپل سروایول لپاره دریم نمبر پوینټ دی زموږ سره their body surface has few stomata او د دې چې کوم باډي دی په هغه باندې زموږ سره پیو سټومیټا وي صحیح شو د پیو سټومیټا ځکه وي چې دا زموږ سره په داسې کنډیشن کې وي چې کوم الته زموږ سره اوبه زموږ سره سوي بیخي کمې وي صحیح شو مطلب صحرا وي اوس کوم د هایډرو خبرو وکړو الته مطلب اوبه ډېرې وي د هغې دپاره سټومیټا مطلب لارج نمبر کې به کار او دلته زموږ سره په پیو نمبر کې سټومیټا دي صحیح شو ځکه چې زموږ سره دا دومره اوبه ابزافي هم نه ځکه دلته اوبو سوي کمې وي او څلورم نمبر زموږ سره چې کوم پوینټ دی هغه دی covered with thick waxy cuticle to reduce water د دې چې کوم دا لیف دی دا زموږ سره covered وي په څه باندې په thick waxy cuticle وي دا د دې دپاره وي چې زموږ سره چې کوم loss of water دی هغه څوکي to reduce water loss صحیح شو چې کوم زموږ سره د اوبو هغه لاس کېږي هغه څه کېږي کم کېږي ځکه چې دلته already زموږ سره په زیرو پوینټ کې زموږ سره چې کوم دی د اوبو سوي کمې ځکه زموږ سره په ډرای انوایرمنټ کې صحیح شو ها د دې اگزامپل زموږ سره د کیکټای صحیح شو تاسو ته په دې سکرین باندې چې کوم دی د دې پکچر ښکاري صحیح شو دا زموږ سره د څه اگزامپل دی د زیرو پوینټ او زموږ سره څلورم او لاست چې کوم دی هغه ګروپ دی هغه دی هیلو پایټ نو راځي د مینینګ ته وړاندې ګورو هیلو مینز سالټ اینڈ پایټ مین پلانٹ د هیلو مطلب دی سالټ مطلب سالټ مثلا وایي مالګې ته وایي مطلب اینڈ پایټ موږ وایو پلانټ نو لایف ان سالټي هیبیټیټ دا پلانټ چې کوم دا زموږ سره په سالټي هیبیټیټ کې چې کوم دی کې زموږ سره سوي مالګینې اوبه وي صحیح شو ده که نه زموږ سره لایک مارشز پلیسز هم په دې کې زموږ سره راځي شو دا زموږ سره په کوم ځای کې په سالټي هیبیټیټ کې وي their body have less salt concentration as compared to the external environment د دې چې کوم
external environment مطابق د دې چې کوم salt concentration دی هغه سړي less دی مطلب بهر external environment کې زموږ سره salt concentration ډیر وي او دنه چې کوم دی هغه زموږ سره سوي less وي نو دا څه کی بیا such plant absorb salt from the external water by active transport ایشلا دا زموږ سره سو کی زموږ سره چې کوم د external water دی د هغې نه څوک سالټ ابزارب کړي په کوم میتډ باندې بای اکټیو ترانسپورټ په دې کې زموږ سره انرژي چې کوم دی هغه څه کېږي یوز کېږي په پیسیو کې زموږ سره انرژي نه یوز کېږي او په اکټیو کې زموږ سره انرژي یوز کېږي صحیح شوله که اوس موږ د دې اګزامپل ته وګورو هغه زموږ سره د سی ګراسس تاسو ته پر سکرین باندې د دې پکچر ښکاري دا زموږ سره د څه اګزامپل دی دا زموږ سره د هیلوپایډ دی صحیح شوله نو په دې کې موږ اسمو ریګولیشن ان پلانټ چې کوم دی موږ ډسکس کړو او دا زموږ سره وړاندې اسپیکټ د څه د پلانټ صحیح شوله ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به چې کوم دی موږ چې کوم ویم ایکسپیکټ دی د مطلب هومیوستاسیس دا به موږ ډسکس کوو